ډیرو درنو او قدرمنو لیدونکو، تاسو وینئ چې د پلازمینې جنتي هوا امنیت او ډاډ نور هم ښایسته کړی ده. دلته الحمدلله ژوند بیخي عادي دی، یوه ستونزه نشته، او د اسلامي امارت مجاهدین هر ځای په چوکونو او هغو ځایونو کې چې هغلته امنیتي فیخې ایجاد کیږي هغلته چیک پواینټونه دي او تلاشانې کوي او د خلکو امنیت خوندي کوي. موږ تقریبا نهم بلاک ته راختلي یو، خو بیا هم الحمدلله د خلکو رش او د امنیت ډاډ بیخي زیات دی.